بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو سره شریکوم رمضان سپیشل کې الوشیم لیورج سالن اته پاره مې لوخې واسطه لوخ کې مې تیل واچول. تیل چې لکشان گرم شول بیا وته پیاز واچول. دا بالکل لږ ټایم کې پخېدو والا سالن دی. لږ ټایم بھی ملکی او ډېر ٹیسٹی مزیدار. روزه کې خامخا دا پوخ کړئ تاسو او بیا ماته ووایئ چې څنګه ستاسو سالن. پیارے پیاز چې کوم هغه براؤن شول یعنی پسې ته هلدی واچو لسر مرچکې ورته واچو او ټماټر چې کومونه هغه ما په جوسر کې بلینډر کې پیساو کړي دي هغه به ورته بیا واچوم. پیلو کالو واچو او لونه پس مثالې هلدی سر مرچکې ټماټر چې کوم هغه پیساو کړي هغه ورته واچو. دا زما سالن چې کم دی هغه تیار شو. الو بو ګورو الو چې پوخي انو بس سالن به زمونږ تیار شي. مالګه وته واچوله او ګول مرچ کې چې کم سره یې غوته واچول. لگ نیم چمچ سپرکے بات واچو لیا جوائیں اس پر تمک شملہ مرچ اچھا ادا بکٹ کو کتا سنری نری کٹ کو رواڑی ہم خدا لکشان موٹا کٹ شی نو آغا سالن کی خون ڈیر گئی اشنا مرچ کی بہت واچو. پانچ منٹ پارو پیسر کی دوں. دارے سالن جی کم آغا تیار شو زمان گا شملہ مرچ سالن. فرینڈس کتا زمان دا ویڈیو خوخشی بھی زمان چینل سبسکرائب کے یو خپل فیملی فرینڈس سره شیئر کے. شکریہ.